سلامونه ملګرو د پی ټی آی د پارا او د عمران خان د پارا ډیر غټ خبر راغله دی د پی ټی آی د پارا غټ خبردار چې د کانګرس 46 اراکینو د عمران خان په فیور کې خط لیکل دي چې په دې باندې مکمل ډسکشن کوم مکمل تفصیل در سره شریکوم دینه علاوه د عمران خان 9 مې سلور مقدماتو کې ضمانت جاری شو تاسو لري شي ما په در سره یو کمپلیټ ویلاګ شریک کړو اوس هغه سلور مقدماتو کې پروسیکیوټر جټ صاحب له یو بیان ورکړی دي او جټ صاحب هغه وکیل له یو ډیر زبردست او قراره جواب ورکړی دي چې در سره هم په دې ویډیو کې شریکوم بل 24 نومبر باندې چې کم د عمران خان احتجاج دي د پی ٹی آئی احتجاج دي په ټول ملک داغه حواله سره شاه محمود قریشی په عدالت کې ډېر د بنګ خبرې کړې دي د عمران خان سپورټ کې شاه محمود قریشی ډېر زبردست بیان جاری کړی چې در سره هم په دې ویډیو کې شریک کوم نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ پی ٹی آئی د پر غټ خبر چې کم دی د کانګرس 46 اراکینو خط لیکل دی د عمران خان په فیور کې چې عمران خان دی رها کړل شي د عمران خان مقدماتو حواله سره د عمران خان د جن حواله سره دغه 46 اراکینو ډیر پازیټیو خبرې لیکل دي د نمخ کې د امریکای 62 سېنټرانو هم خط لیکل د عمران خان په فیور کې د عمران خان د رهایی د پر اغه نه پس په یو کې هم د انګلستان د انګلند سره اراکینو چې هم د پارلیمنت اراکینو تقریبا 22 لایک دیټ سمثینګ د مازه اوسته هو تقریبا د یو کې اسمبلی چې کم اراکینو هم د عمران خان په فیور کې خط لیکلو نو دا انټرنیشنل پریشر چې کم دی اوس په پاکستان باندې انکریز کیږي د پاکستان په حکومت باندې بل نو مې سلور مقدماتو کې د عمران خان ضمانت چې منظور شه نو اوس دا غي تفصیلی فیصله جاری شوې ده په دې فیصله کې په دې نو مې مقدماتو کې پروسیکیوټر جنرال ویلی دی چې په دې مقدماتو کې شریک ملزم چې کومو اجاز چودري او نور کسان ورسره هم دا غي ضمانتونه خارج شي وو نو د عمران خان ضمانت تم خارج شي تاسو ولې عمران خان ته صدور مقدماتو کې ضمانتونه ورکل ځکه هغه سره چې شریک کم ملزمانو نو دا غي ضمانتونه خارج شي دي نو بیا د عمران خان دم خارج شي نو په دې ولا جټ سه ویلی دی چې اجاز چودري په نو مې الته په موقع باندې موجود او عمران خان په موقع باندې موجود نو عمران خان الته په نو مې چې کم څومره واقعیت شوی عمران خان هغه ځکه په موقع باندې موجود نو نور چې څومره کسان د چا ضمانتونه خارج شوی په موقع باندې موجود دا غي ضمانتونه موږ ځکه خارج کړی دي او عمران خان نو مې چې کم واقعیت شو هغه نه پس په 11 مې سپریم کورټ کې حاضر شو او د ټول نو مې مزمت په خپل الفاظو کې په خپل خوله باندې کړو مطلب عمران خان په دې کې ملوث نه دی په نو مې مقدمو کې دا کم مقدمو کې چې موږ عمران خان له ضمانت جاری کړی دی جی نو جټ سه بوله ډیر خپل جواب ورکړی دی بل شاه محمود قریشی عدالت کې پیښ شوې دي او ویل دي چې د پی ٹی آئی کم په 24 نومبر باندې احتجاج دي هغه سپورټ کو ما زمخ کې هم د پی ٹی آئی کلاډیو ما اوس هم د پی ٹی آئی کلاډی موراتلون کې وخت کې به هم د پی ټی آئی کلاډی ما مخکم عمران خان سره ما اوس هم عمران خان سره موراتلون کې وخت کې به هم عمران خان سره ما جی نو شاه محمود قریشی یو ځل بیا د پی ٹی آئی او د عمران خان زړه ګټلې دي چې په داسې اهم موقع باندې په عدالت کې داسې قسم سټیټمنټ جاری کړی دي نو په دې ویډیو کې دا درې غټ خبرونه تاسو سره مې شریک کول ډیر زیات مننه د ویډیو کتلو والسلام.